الحمد لله الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وأجمل الرسل وأكمل الرسل وأحسن الرسل وأعبد الرسل وأخطر الرسل وأسجد الرسل وأزهد الرسل وأعظم الرسل وخاتم النبيين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور حليم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا لعمري في الفعال بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، فإن المحب لمن يحب مطيع. مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فأجزنا عن نظرائه. متى يبدو في الليل البهيم جبينه،
يلوه مثل مصباح الدجى المتوقد أحسن منك لم تر قط عيني أجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء لم يخلق الرحمن مثل محمد وحقك ألا يخلق أفلت شموس الأولين وشمسنا أبدا إلى أفق العلا لا تغرب. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى زما عزتمندو حاضرینو باقی تمام اوریدونکو مسلمانانو نن دولسم در ربیع الاول سوار لسوا او 15 هجری ده. د تاریخ په کاغذونو کې او د دنیا په تاریخ کې د دې 12 د ربیع الاول نا غمگین ورځ بل نشته. ځکه په دې 12 ربیع الاول باندې د جناب صلی الله علیه وسلم وصال شوه دی. د الله د حبیب دنیا تا راتلل هم په 12 ربیع الاول میاش کی دی د پیر رضوا او د الله د پیغمبر د دنیا نه وصالم د ربیع الاول میاش کی شوی. خو ولادت با سعادت کے اختلاف دے انتہائی سو کوئی چی 2 ربیع الاول لے سو کوئی 7 ربیع الاول لے سو کوئی 8 ربیع الاول لے سو کوئی 9 ربیع الاول لے چادام ویلی چی 10 محرم الحرام دے. خو بہرحال د محرم په میاش کې ابرهه په خانه کعبه باندې چړای وکړه چاغه ته عام الفیل وای او د دې واقعې نه بعد 50 ورځې وروسته د الله حبیب دنیا ته تشریف آوری کړی دا. نورس خود پیر دا خو 12 ربیع الاول ناراضی او دا زم نویم احمد رضا خان بریلوی دا غیو کتاب دے فتاوی رضویہ دا غیش پگم جلد دے پاگی کی تحقیق کرے دے مستقل رسالے پا دی عنوان معنوان کرے دا چی آمد دا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کم تاریخ بانے دے. نو احمد رضا خان بریلوی وی چی آمد دا مصطفیٰ اختلافی دے خوی زماد قول مطابق زماد تحقیق مطابق
آمد د مصطفیٰ 8 ربیع الاول دے، دا دی میلادیانو امام دے، د میلادیانو امام وئی چې 8 ربیع الاول زمار تحقیق مطابق آمد د مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شوید. او اختلاف کی دو امت تو بیا سوے دیکھ بیا وفات دا اللہ دا حبیب پدے کے دو امت اکثریت دے اختلاف بپا کی دمرانی چی دا اللہ حبیب وفات پا 12 ربیع الاول شوے دے. زمون دی عوامو کی وتسوی 12 وفات 12 وفات. او دلیل پمی اول گورا دا میلاد ٹکے نا دا ٹکے غلط دے. میلاد تا علماء دا اسم آلہ وی میلاد یرا دا دے خوز پختو کی ما کی دمرا جورت نشتا جزر دے معناو کو میلاد دا دے پختو کی کم سے کم زخو نشم کولے معنی دا اللہ دا حبیب شان کی گستاخی دا دا دے ٹکی معنی زنشم کولے. میلاد اسم آلہ دا میلاد مویا مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ویا میلاد ٹکے دے غلط دے. بیا خیر دے دا علم نا معرہ خپل علماء سرکینا دلیل سے پیش گئی وی دا اللہ حبیب پیر رز روجہ وا صحابہ ہوتی تپوسو کچھ قربان پیر رز روجہ یو کنا بدی سو پیدا شوے ما بدی ما تا نبوت ملاو دیو گورا میلاد مناو کو سیدہ نو میلاد پسو مناو روجہ توے چی عید میلاد النبی روجہ وختر یوزے کی گی تا سنا تپوس کم روجہ وختر یوزے کی گی چی پکم ورز روجہ وی اختر بنوی چی پکم ورز اختر وی روجہ بنی تا خود دلیل پیش کے چی دو پیر رضا دا اللہ حبیب روجنی ولیوا بے ادبا آغا روجنی ولیو تا اخترونا کے عید او روجہ بل علماء سرکینا دا دلیل دی غلط دے. دا اللہ حبیب روجنی ولی دا روجہ و اختر منافری دا منافری خواہ بل علماء سرکینا زان پوئی کا روجہ و اختر کی تضاد دے. روجوی اختر بنی چی اختروی روجہ بنی. بہرحال اید اللہ بندگانو پا 12 ربیع الاول بانے بنگلہ سجاول محفلونا سجاول لارو کسو کی لیٹونا لگول دا دے اس ضرورت نشتا تا دیوالونا مسجاوا بنگلے مسجاوا دفتر مسجاوا. اے دا اللہ بندہ دا خپل 15 فوٹا بدن سجاو کا توجہ کر دا خپل 15 فوٹا بدن دے کے دا اللہ دا پیغمبر معطر منور طریقے راولا میناو کا ہوا رے توجہ دے ردرانا خبرہ صرف مینا کار نکیگی کلا کلا با پیغمبر سر مینا کے خواہ مینا با دوزخ تبوزی مینا با پیغمبر سر دخپل دو زرد مرز مطابق نکے مینا با پیغمبر سر دا اللہ دا مرز مطابق کے. یوسف علیہ السلام پیغمبر دے دا مصر خزو یوسف علیہ السلام سر مینا کڑے دا کنے دا کنے دا کڑے مینے کڑے دا
خو هغه مینا د هغې د مرضۍ مطابق د الله بد ویلې ځکه ته به پیغمبر سره مینا د خپلې مرضۍ مطابق نه کې ته به پیغمبر سره مینا د الله د مرضۍ مطابق کې او دا مینې معیار سره قل ان کنتم تحبون الله قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله سبحان اللہ وی قل اعلانو کا اے حبیبا ان کنتم تحبون اللہ او دنیا والا کتاسو اے زمونگ اللہ سرمین دا زمونگا پیغمبر سرمین دا معیار د منی جلسی جلوسنا ندی جانڈے لگول ندی دم تو بنا کول ندی لیٹنا لگول ندی فاتبعونی یحببکم اللہ سبحان فاتبعونی فاتبعونی علی ما پسی رازی فاتبعونی زچ سکو مانو آغا کوئی زچ سنکو مانو آغینا زانو ساتی فاتبعونی ما چی در تصویلی دی دا زندگی کے راولا کستا ما سرا مین دا نو پدی مین کے با پلارم خپکیگی نو خپدشی مور خپکیگی نو خپدشی رور خپکیگی نو خپدشی خزا خپکیگی نو خپدشی عزیز تربر رشتہ دارا خپل پردے خپکیگی نو خپدش خو فتبعونی تب اللہ و رسول خوشحالے گا نا ذکر اللہ وی و ان جاہداکا علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما اللہ وی کداستا مور و پلار دا اللہ و دا رسول پلار کی رکاوٹ وی دا مور پلار قدر عزت احترام شان و شوکت پخپل زیخو فلا تطعهما دا مور و پلار خبر با دا اللہ و دا رسول خلاف نمانے او اللہ صفت کی چلا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءهم اللہ وی ما تعالی دا سی ملگری در کڑی دی دا سی ملگری با دنیا کی پیدا نشی چی اللہ قیامت منی پیغمبر منی او دے دا اللہ دا پیغمبر پا مقابل کی دا پلارو منی دا تر ماما کاکاو منی اللہ وی نانا کلا چستا زڑکی دا اللہ مینا رالا دا مصطفیٰ مینا رالا نو اللہ وی اولائکا کتب فی قلوبہم الایمان
الله وی دې خلکو زړونو کې زما مینا راغلی وا د مصطفی مینا راغلی وا نو الله وی زړه کې مې ولا کلمه ولیکلا سبحان كتب في قلوبهم الإيمان حاجی ایو بزرگوی با مصطفی برسان خوی شراک دین ہم اوستا با مصطفی برسان خوی شراک دین ہم اوستا اگر با او نرسیدی تمام ابو لہبیسا وی دا مصطفی لارو نیوام دک بری جنت ترسے ورنا دا ٹولی نوری لاری چرے دا دوزخ تتلی دی ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ خلق دیر عجیبہ بے دا باز خلق نہیں ډېر غلط خبرې کوي سوي وی په 12 ربیع الاول باندې شیطان جاړي وای کنه وی لعنت شستا په خبره شو یاره زه خو دومره بردم چې بې ایمانه او زه تاسو ثابتوم اوس ښه بې ایمانه پرې کم سړی چې دا خبره کوي کنه تاسو توجه ډیره درانه خبره ده 13 جمعه مې په دې وضاحت کړو خو خفه نه شئ مونږ کې دا کمې ده چې په دې غوږی وورو په دې بل غوږی وباسو او قیامت پر ورځ به الله تپوس کې وعن علمه ماذا عمل به قیامت کې به الله تپوس کې زما بندا تا د دین خبرې څومره اورېدلې وي او په څومره دې عمل کړو مونږ وی وسلام اورې د جمعه په ګرم کړو چې و جمعات نه وته بیا سهیرون داسې نه کیږي ښا الله الله وی 12 ربیع الاول باندې شیطان جاړي وی لعنت شب ایمان استا پر خبره 12 ربیع الاول باندې شیطان نه جاړي په 12 ربیع الاول باندې فاطمه جړلې دي په 12 ربیع الاول باندې حسن او حسین جړلې دي په 12 ربیع الاول باندې ابو بکر عمر عثمان او علی جړلې دي په 12 ربیع الاول باندې انس جړلې دي په 12 ربیع الاول باندې د مدینه غرونو ونو بوټو ګټو جړلې دي دا ته څه خبره کې 13 جمعه مې ارته ویلو کنه چانا سوئی زرا روانو ما فاطمہ جاڑی دروازہ کے راوتے دا وی اطابت انفسکم ان تحسو علی رسول اللہ الترابا و پا 12 ربیع الاول بانے صحابو جڑلی دی دیزمکی اسمانونو غرونو بوٹو جڑاگانی کڑی دی او ته 12 ربیع الاول باندې جشنونه مناوي په 12 ربیع الاول خلیفہ بلا فصل صدیق اکبر وی چې وا خلیلاه وا صاحباه په 12 ربیع الاول باندې د سیدنا فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ ہوش کار پری خیر په 12 ربیع الاول باندې عثمان رضی الله عنه ګونګې شوی د غم د لاسانو په 12 ربیع الاول باندې پالیس باندې بیهوشي زی او راضی او ته 12 ربیع الاول باندې جشنونه مناوي لعنت شو پتاشا او بیا بدنامه لګي وانس رضی اللہ عنہ صحابو زمونگا ازواج متحرات تدر شیطان نسبتو کو پا 12 ربیع الاول بانے عائشی جڑلی دی حفصی جڑلی میمونی جڑلی زماد خوب پیغمبر بی بیانو جڑلی دی جڑلی کنی جڑلی
فاطمہ وی صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام سرنا لیالیا. ما باندې د خپل بابا دا وفات داسې غمونه رال القسم دې دا غمونه په دې ورځو په دې رڼا باندې چې ورواچې نو هغه بم تور تیار شي. لږ سوچ کوه 12 ربیع الاول د جړا ورځ ده، د خوشحالی ورځ. په کوم ورځ باندې چې ستا پلار مړي خوشحالي کې که غم کې؟ وای غم نه خوشحالي. عید میلاد النبی. ستا پلار زوی په کوم ورځ مړ دی خوشحالي مناوي، ته خو هغه ورځ چې راشي جاړې. او سردار دو عالم د وفات ورځ مناوي. سبحان الله. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الله وی د محبت تقاضا دادا چې ته به د الله او د رسول تابعدارې، ته به د الله او د رسول تابعدارې. محبت نبی وی من اطاعنی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ. وی چا چې زما تابعداري وکړله دا تابعداري د دې دلیل چې د ما سره مینه کړې ده، او چا چې ما سره مینه وکړله نو دی به ما سره جنت کې یو ځای وي. ام عماره یو زنانه ده، ښځه ذات دی ښه. ام عماره د احد په میدان کې د الله پیغمبر باندې د غشي گزار یا د نیزې گزار را روان دی. دا زنانا د الله پیغمبر مخلاله کړ ډالو درې دا گزارونه په خپلې سینې باندې واغشتله. د الله حبیب شفقت جوش کې راغې وی اے بی بی وایا صدر د الله نه غواړم زه غوښتو ته تیار یم، الله ورکړله تیار دی. آغا زنانه وی اے دا اللہ پیغمبرہ مالا داو غواړه چې زه او زما مسلمان خاندان ستا سره جنت کې ملګری وي. سبحان. دې ته وی ایمان. ایمان دغه دی. خبیب رضی اللہ تعالی عنہ تخت دار باندې ولاړ دی، درنگ سات لا داغ سر قلم کیگی. ابو سفیان و اخوال ورلن ویما اے خبیبا سفارات وایا ستازڑ دا غواړي چې نن په دې تخت دار او پان سے باندې لا یعذ بالله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ وی او تو کور کې بچو سره ناس وی. زړه کې راځي هغه ورته ابو سفیان دا خبره دی واپس والا د خبره دا اورېدو طاقت مې نشتا، خبره دا اورېدو طاقت مې نشتا. ته خدا خبره کې زما د خبیب د زړه د ارمان دی چې نن دې په ما باندې غشي وریږي، ما نه دې سپېږمۍ او کټ کېږي، غوږونه کټ کېږي، وینې روانې دي دا برداشت کومه. په دې سرو وینو کې زما دا مینه ده چې د الله پیغمبر مدینه کې د هغه خپکې ازغې قدرم نشم برداشت کولی. فاتبعوني يحببكم الله. الله دا سمینه مونږ کې راوړي. یو واقعه واوره. دا اللہ پیغمبر مدینه منوره تا ہجرت کو تشریف آوری وکړلا. خلق ملاقات لرا روان دی.
یو کم عمر ځوان راغی کله دې طرف نه ودرېږي کله دې طرف نه کله مخې ته راشي د الله حبیب ور باندې نظر شو اشاره ورته وکړې ځوانه دې خوا راشه هغه رالو وی بچیا ولی کله دې خوا نه ګورې کله داسې کله دې طرف نه وی انی احبک یا رسول الله قربان د الله پیغمبره د زړه نه مې خوښي مینه مې در سره وی رشتیا وی که دروغ وی نجی رشتیا وی ما وی امتحان تا تیاری وی قربان حکم کوا وی لاړشا او فوری د خپل پلار سر قلم کو زما خپو کې وغورځوا هغه ماشوم غروال په جلته باندې روان دی صحابو ته نبی علیہ السلام ویلې رئیس ساره کې بس د امتحان کې کامیاب شو سورزی تیرے شوی دا اللہ حبیب صاحبو توی آغا زوان طلحت البرار نخکاری چاورتے قربان آخو بیمار دے او دو جوانو دو مرگ پا کشمکش کرے دا اللہ حبیب سرد صاحبو تپوس لو بیمار پرسے لرالو چوے قتل حالات نازک دی دا اللہ پیغمبر د دی معشوم د طلحه پلار سره وکه پټه خبره وکړلې او روان شو دا معشوم پوي شو خو خيار دی پلار ته وی بابا دا الله پیغمبر در لغو کې سو ویلې وی بچیا د اعظم او د الله د پیغمبر پټه خبره دا وینا د الله په ذات قسم والا چې دا حل ما ته وایا وی بچیا ستا حالات نازک دی دا اللہ پیغمبر وصیتو کو کچرے دا زما عاشق مڑشو نو جنازے وینا بمات کے زبر آزمو دا جنازہ بکوما سبحان اللہ خلق وی وصیت بے کولو زما جنازہ دی رسول اللہ کی نن رسول اللہ وی زی جنازہ کوما اگا معشوم وی نا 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 ما بی جنازی خخ کے زما جنازہ با چر محمد الرسول اللہ نکے ولی بچیا وی زکا کدا اللہ پیغمبر پدی لاربانی زما جنازے لرالونو چه واپس دی یہودیان بورتا لارونیوی نو دا اللہ پا پیغمبر بانی با حملو کی اسنا چی تکلیف ورطون رسے گی اے بابا زپس دا مرگم دا اللہ پا پیغمبر بانی تکلیف نشم برداشت کو لے مڑشو خخی کو سورج بعد دا اللہ پیغمبر تا پتو لگے دا گیلا من راغے پابا تا ورتوی چی ما خو تا تویلیو چی ما بدد دا مرگ نا خبر زب جنازی لرازما وی قربان دا سے خبر کڑے وا چیسنی جنازے نا واپس زلار ورتا سوکنی وی دا اللہ حبیب دا خوشحالے نا پا جڑا شو دا خپل عاشق من زان سرولی دلا زیم دا اللہ پیغمبر بڑیر دعاگانی کڑوی خود عاشق تے سناشنا دعاو کڑلا سردار دو عالم دا شفقت لا سنا اللہ تونی ولا سترگی دو اخ کو نا ڈکی دے تکسرے دے گرا مبارکا پا اخ کو بانے لندگا او پدا سے حال کی وی اللہم القی طلحا بحیث تضحک الیہ وہو یضحک الیکا اے اللہ زما دے عاشق سرا تپارش کی داسی ملاقاتو کی چے اللہ تدتا خاندیو دیتا تخاندی سبحان انو کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم اللہ دے زمون زڑنو کی مینا راولی مینا ستوی تابداری تا ما آتاکم الرسول فخذوه
وما نهاکم عنه فانتهوا واتقوا الله. پیغمبر وی وکا پسر ستر، پیغمبر وی مکا وجی بس نکو دا سے اللہ. انس رضی اللہ عنہ وی شرابو گلاسون دی را سرا، شراب میں پا گلاسونو کے واچول او ترونا میں ناس دی مشران دا خاندان گلاسونا میں والا مخی تکی خل اگی گلاسونا چی شندو تا او رسول دا بلال آواز، دا بلال آواز راگی ما تتروی انس ورشو گورا بلال سوی دا بلال آوازو انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. شراب مسکے دا شراب و حرام والے ویرانا ہوتا میں کاکا بلال وی چی حکم خداوندی راغلے دے چی شراب حرام دیوی خوا شندو نے گلاسونا لرکل وائرول دی تویلشی ایمان، دی تویلشی ایمان. مور او زوی پلار روان دی، مور زوی پلار روان دی. حکم راغے چی پردہ شروع کئی آغا مور دا دیوال غاڑی تا سر ٹیٹ کو ادرے دلا زوی توی بچیا کور تا لارشا مال یو درون سادر راوڑا چی زان نتاو کم. وی موری دا مخامخ کور دے کنا، دا مخامخ کور دے زردن نشا. بچیا وی دا سوی وی زد اللہ و دا پیغمبر خلاف یو قدمم نشمو چتولے. سبحان اللہ. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ وی کما سر مینی کنا زما پیغمبر سرا نیوازی پا زندباد چغی نکی یہ زندباد تو جشن عید میلاد النبی نعرہ رسالت نا فاتبعونی فاتبعونی. زندگی دا خپل بدن دا دا پیغمبر دا سنت مطابق کا، خپل اخلاق کردار معاملات لین دین راشا درشا دا دا اللہ دا حبیب پا نورانی طریقو باندے معطر کا. دا سے صحابی ناس دے بادشاہ سر نور صحابہ مور سر دی روٹے خوری نوڑے راوچا تکڑلا خلی توڑی نوڑے دلا سپرے وطا. شریع حکم دارے نوڑے راوچا تکاغا گنت نلری کا او اخر کی ریشا برکت دے کیوی. صحابی نوڑے تلاس کو چی راوچا تی بل صحابی ترخ کیوالو چی دا خودلوی خلقو سرناسی دا سی مکہ و بد لگی آغا والا دا سی سریسترگی راوڑے لی وی آترکو سنت حبیبی لہاولاء الحمقا. عجیبہ خبر تمال استرگی سری راڑے زبد اخپل آغا محبوب آغا لوی پیغمبر آغا مبارکی طریقی بدی خروط پریدما دی تویلشی محبت. اللہ دی مون کی دا محبت راولی بیا اللہ وی قل اطیع اللہ والرسول اے دا اللہ و رسول تابدار شئی فَإِن تَوَلَّوْا کنمانی من دروغ جندا فمن ادعا محبت اللہ تفسیر مدارک وخالف سنت رسوله فهو کذاب وکتاب اللہ یکذب. یو سڑے وی زمان اللہ سرمین اور پیغمبر طریقی نشتا دروغ جن دے قرآن ورطا دروغ جن وی. نبی وی من اطاعنی فقد احبنی چاچه زما تابیداریو که دا ما سر مینه کرده دا او چاچه ما سر مینه که دا با ما سر جنت کی اوزی. اللہ دی زمون پا زڑنو کی دا خپل محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مینه راولی او اللہ دا دی مینی پا وسیلہ مونتا و تاسو تا زلکدن سخت آسانی کی او اللہ دیم دا قبر دا عذاب نو ساتی او اللہ دیم دا قیامت پا رزبانی دا دی مینی پا وسیلہ خپل محبوب محمد رسول اللہ سرا اوچت استرگو بانی ملاقات نصیب کی او داغا پلاس مبارک و آب کوثر او داغا شفاعت دی اللہ زمونگا استاسو نصیب کی.
او د هغه د جانډې لاندې مو دی الله مونږ او تاسو جنت ته بوتلی کی. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.